بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رسول صلى الله عليه وسلم أحوال حالات او دا غدا خيونو مبارك خبر روانه من دا موضوع شروع کرده و دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوبون لدل باز بكي بانشيو او مغو صرف يو خوب پاتي ده تموه ها خفل ربي بخوب كيري دلا او دا دلیل با دیبان اتاسو شوق کیوئی دید اگر تجیر داو منگو رو نا دقی یو خوب بذکر کو بیا با داگی نبات بلا موضوع شروع کو دکی چی کافی خوبونا منگ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر ذکر کرو یو خوب کی اخبال رب لی دلو او حدیث کی دیس رضی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت تا امام ترمیزی را وڑے دے وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي أتاني الليلة ربي في أحسن صورة وي دي تيرشي وشبه كما پا خوب كي خبال رب وريد وي خوب كي راغلو پا خيست صورت كي دا عقيدة هم بار بار بيان کرده جي کرم دا الله ببارك خبر رشينو كيفيت بي الله تسپاري دا الله دا صفاتو من دا اللہ صفات منو دا اللہ نمون منو پا حقیقت سرے منو خو کیفیت بھی اللہ تسپارو بکر جی کیفیت ببارکی اللہ منگ تا خبر نہ رکڑی او نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو منگ با دمر خبر کو چی سمر رات اللہ و دا اللہ رسول ویلی بل دا اللہ ببارکی خبری کول دیر غٹ خبر دا پسری بندی خوال راش نو سنگ دا اللہ ببارکی آگا خبری کچی آگا نو تا تا اللہ ویلی نا تا پیغمبر ویلی چکل اوز لکه قرآن کی دار راگری حدیث کی منا جا اللہ با حساب کتاب لقیامن پر روز رازی بس زمان پی ایمان دا جا اللہ با حساب کتاب لرازی خدا با دا انسانانو پشان نازی کدا با دا ملائکو پشان نازی دی کس تا سکار دیں منگ تینی دیویلی کیفیت اللہ تا خالق و مخلوق کی دیر فرق تے خالق و مخلوق کی فرق تے نزد اللہ با کم مخلوق مثال در کم جا اللہ با دی سے رازی ذکر اللہ قرآن کوئی لیسا کمیتل ہی شید اللہ پشان سے شید نشتی نو چیل اللہ پا بارکی سم رش پاگی ایمان ساتا چیر دی سی دی باقی تفصیل کیفیت دا بے اللہ تسپاری چیر کیفیت تا دی اگا اللہ تا معلوم تی او دا خبر محسوس و پیری پیری درسون و بینون کرو دا اہم خبر دا کی دی چی قرآن کی زمان کل قرآن تلاوت کو زمان مخترشی دا اللہ صفات حدیثونو کراشی چی اللہ دا چلو کو دا ہوئے دی سی اکڑو دا اللہ دا صفت تی نو پا حرزی که جستا دا عقیده چی تا با دا خبر منی ایمان با دی پیزه که چی اللہ و دا اللہ رسول ویلی او بل دا چی تاویلات بکنه که معنی بولنه بدلی را بدلی دری مدا چی کیفیت با اللہ تا وسپاری نو دیزی که وی چی ما اللہ ولی دو پا خیسته صورت کی نو ما تی دوی چی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم هل تدری فی ما یختصم الملأ الاعلا تا تا دا پتشتی چی آگا ملائک چی کم نیجدی دی اللہ و تا ہوئی چی کم نیجدی دی اللہ تا اگوی دا سب بارک یو بل سر خبری کئی وی ما اتوی چی لا ما تردگی پتہ نیشتی دلیل لی بدی بانی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر علم الغیب نیشتی وی بیا فوضع یدہو بین کتفی نوی اللہ دا خبر لاس زماد دی ولو پا دی منس کی کیخو حتى وجدت بردها بين ثديي تردي جماع يا اخوالي يخبل سينك محسوسكو ده دليل لبدي باني جل الله رب العزت لا سنم شديد وسن جدا قد شان سرا خاي فعلمت ما في السماوات وما في الارض يعني باقي تيم جي كما خبره
الله ما تخوه پزمك و اسمانونو كي اغيره تخوه دلتا دي سنی شوله چه الله رات زمك و اسمانونو كي جسدی اغا طول رات تخوه نا زمك و اسمانونو كي جسدی در طول صرف الله تمالوم دي ده پیغمبر تنی خوله مانا داره چه سچ الله قد تخوه لغختو او سيو تيزدكول زمك و اسمانونو كي اغيره تخوه قال يا محمد بيرتو اي محمد هل تدري فيما يختصم الملأ الأعلى وزد تبتشتي جدا ملائك ده سبب عليك يوم بسر خبرك يوم موتي جناهم في الكفارات يرويت كرزي في الكفارات وفي الدرجات ده كفارات وببارك خبر روانا او درجات وبارك كفارات يعني اغا كم اعمال دي چه گناهون وسر ريجي او درجات اغا كم اعمال دي چه درجه وسر وچه تيجي پتن جدا سوال بستا سوال پر اهمي او کنوه ها؟ کمزور سوال لگه نا چرا گناهون پسری جی او درجه پسو جتی قیمتی مسئله که دا کوئی باس روان دی داوت اللہ خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دکا وقت پوری دی پتا نو زکر چی مخ کی جواب کیسے ہوئے وی ما تا پتا نیشتی فی الكفارات والدرجات خبر دی کی رونا والکفارات وزاحت اور کفارات سدی اگر کم اعمال دی چاگی سر اللہ گناہون ریجی او دے پبارکی برا پا اسمانونو کی باس روان دی اسمانونو کی باس دا آغا اعمالو پبارکی روانی چی کم اعمال تا اللہ تنیج دی کئی او دا آغا انسانانو او بندگانو بارکی خبر روانی کم بندگان چی اللہ تنیج دی زکر کوشش دا کو چی تا پا اسمانونو کی مشہور شی لازمہ کا پریدوا زمکا که مشهور شو که مشهور نشو چستا تذکیره اگه پاسمانونو کیوشی اگه دا اعمال دی او کرچه او سر شوقی او غواری چی گناهونه می وریجی نو اگه یادول پا کردی یای نوٹ کول پا کردی المکثو فی المساجد بعد الصلاة دا منزن بعد پا جمعتونو کی وقتی رول جمعت نمند نوال جمعات کی وقت تیرہ ول او دی او معنی دام دا یعنی دا منزن بعد دا منزن انتظار کول او زکا حدیث کی رازی چی عرش تا سور لاندی چی وقت اسم خلق ولاری یو پکی سوک تے زرے جمعاتونو سر ترلے شوی زرے ترل ستا ہوئی دیسی نی چی زرے تاری پکی چولے جمعات سر زورن کڑی زرے جمعات پوری ترلے شوی معنی دا چی دا یو منزن اوزی او بیای پا زلی کی جمعاتی چی بیا بولا کل رازم دیتا ہوئی زلط رلیشه جمعات پو والمشیو علی الاقدام الى الجماعات جویم عمل او دا جمع منزل تلل او دا جمع منزل پا قدمون سر تلل یعنی پیادت تلل درم و اسباغ الوضوء فی المکاره او خیسته او دست چاردام کول پس ده سختو پا وقت کی یعنی یخ دیر ده او بدیر یخی دی یا ده سڑه بیمار ده او بسی نیشی استعمال اولی او بیام او دست پورا کئی دیتا ہوئی اسباغ الوضوع فی المکاره دری کارونه شو سوک بے بین کی ناتنا ناتمنا آغای سو جمعات کی دمانزن ورس تو وقت تیرہ ول پا قدمونو با اتلا جمیلا خیستا او دس کول خیستا او دس کول پا دیسی وقت کی چی گرانی او دس کول اس دا ورہ ومن فعل ذالک چاچی را دری کارونو وکرو عاش بخیر ومات بخیر جون چی تیریم خیر سر بے تیری خیر و برکت والا جون بی ومات بخیر او مریبم دا خیر سر وکان من خطیعته که یوم ولدته امه او چی پا دے حال باندی اللہ بے دا گناونو ندیس پاک کی لکسن چی دے پاول ورز دا مور دا خیر تی نراوت ہے دس یعنی دیسیم نا جزا ما رائی دا زیتا اس تا بینو یا دے بزرگ قصر تا بینو
دی باره کې خبر روانه ده په اسمانونو کې، او خبر الله ورکړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم. بیا ورته یا محمد، بل حدیث کې بیا حدیث په آخره کې د درجات وضاحت دی، سړی چې درجات څه دي دی حدیث آخره کې. خو په دې منځ کې ورته الله وایي چې اذا صلیت، کله چې ته دعا غواړې نو دا دعا وایه. اوس دا دعا ورته الله ښایي که چا شوقي یادولی شي. دعا اغرب ښایي د چا نه چې غوښتی کېږي، او ښایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته، او دې سره قدر او قیمت ډیریږي. وی کله چې دعا غواړې دا وایه: اللهم انی اسألوک فعل الخیرات، یا الله زه تا نه دا غواړم چې مال طاقت راکړي د خیر د کارونو کولو، وترک المنکرات، او تا نه دا غواړم چې مال طاقت راکړي د ګناهونو د پرېښودو، وحب المساکین، او د غریبانانو سره محبت زما په زړه کې پیدا کی. واذا اردت بعبادک فتنة، او کله چې ته وغواړې چې په بندګانو باندې یو امتحان راولې، فتنه پرې راولې، فاقبضنی الیک غیر مفتون، نو ما په دغه فتنه کې ما چوي دنیا نه مې اوچت کړه. دنیا نه مې اوچت کړه، سمه ته وایې مرګ راکړه، خو دې فتنه کې ما اچوي. و دې کې څلور خبرې شوې چې دعا الله وښایي هغه به څنګه جامع دعا نه وي. دې کې د دنیا او د آخرت مسلې راغلي. ویا الله د خیر د کار طاقت را درکه، پاتې څه شو؟ او یا الله د ګناه د پرېښودو طاقت راکه، او د غریبانانو سره مې یا الله محبت پیدا که. د دې دعا کې د دې ذکر ولې خاص کول؟ هغه وجه دا ده چې کله په سړي کې عجزي عجزي، نو دې د الله بندګي ډېره ښه کوي. او د عجزۍ یو نښه دا ده چې سړی د غریبانو سره محبت کوي. چې کله دې سړی ولیدو چې هغه تکبر کوو په غریبانو باندې، او ځان یې د غریبانو نه اوچت ګڼو، نو پوه شي چې دې د خپل رب سره هم د تکبر معامله کوي. ځکه چې الله ته عجزي د هغه وخته پورې تا ته نصیب کېږي نه چې څو پورې ته عجزه شوی پوره نه وي. او عجزي په ځان کې راوسته د هغې ډېرې نښې دي. یو نښه ده چې سړی د غریبانو سره محبت کوي. که هر څومره پیسې د سره یو، که هر څومره مالدار او جرم دا ژوند دی، او رب الکعب چې ستا سره هر څه وي، او ته د غریب سره محبت کوي، او ستا راشه درشه د غریبانو سره وي، او راشه درشه ستا د کمزورو خلکو سره یې مزه دا کوي، مالدارانو سره خو ټول کیلي باسي. ځکه چې کله سړي ته د عزت نفس خیالي که نه، او درون سړی، نو کله سړی چې خیال م کړی دی د مالدارانو خلکو سره چې سړی کینې نیسي، لږ تردد کی، سړی پوره مطمئن نه وي. ولې پوره مطمئن نه وي؟ چېرې کېدی شي د په زړه کې دی ته، کېدی سبا دا دنیا ده، کېدی شي د په زړه کې دی چېرې زما پیسو ته ناست دی، زما خو خپل ځاني زه خپله خبره وکړم، زه د الله ځان له کمزوری بند یم. زما خو کله یو خو هغه مالدار ملګری چې هغه الله والی، او ما ته پته دی چېرې دا سړی دیندار دی، او ده ته هم پته دی چې دی که دلته راځي د الله دپاره راځي. خو عام چې مالداران خلک کې د هغوی مجلس کې سړی کېږي، یعنی سړی داس محسوسوي چېرې کېدی شي د په زړه کې دی چې دی ماته پیسو دپاره کینی باسي، نو سړی بیا هغه چا خبره کوم چې چا سره د خپل عزت غمي، نو بیا ډېر راشه درشه نشي کولی. خو چې مالدار د غریب سره راشه درشه کوي، دا عزت دی او ناشنا عزت دی. او نن سبا خو چې یو دوه روپۍ زیاتې وګټي، یا تنخواه ډېره شي، د ده خبرې بدلې شي. یعنی پرون فقیر ملنګ، نن هغه سپین کاټن اچولی دی، تنخواه یې ډېره شوې ده، خاندي په هغه غریبانانو پورې چې دی ورسره مخکې یو ځای په یو ټولګي کې و، نن هغه پورې خاندي. هغوی ته طریقه خو نه نه وي مړه وي، تاسو پوهېږئ نه، نو دا خو تم نه پوهېدی مخکې.
یو کس خبره کوله مالدار او یو مجلس کې لګیو یارو ام غریب مالدار شي او دا درون سړی که مالدار کې غریب یې د خوې درون خو چې مضبوط نه کنه نه دی کمزور ای ناغو یارو یز دې خلکو ته حیران شم سړی چرته یو دانه مڼو خري ډوډۍ نه باچ ته یو دانه د شلا سینه سروالو کیلو کړو ته استاد غټ غټ خبرې لکه خلکو غریبی دا ار سړی کله ډوډۍ نه بعد کیلا او مڼو مالټه پوره شي تعالی الله طاقت در کوی ته سره مرستو کو تر اول دی خلکو لور کی جوړی طریقه دا یاد کی د محتاج سړی په مخ کې با د خپل حاجتونو پوره کیدو قصې هم نکي تدرون خو دې چې اسلام مونږ ته پوه لیدي یو سړی غریب دی کور کې ای سی نشتی ګرمي ده سخته کې او تو کېناستې یاره ای سی دسې مزه کوي او نوي ای سیان راوتي دي هغه دا ستاسې طریقه شو هغه حاجت دی دغې ته زړی ورته کېږي کړېږي پسې بچو ته یې ضرورت دی ښځې ته یې ضرورت دی سړی دوی په مخ کې قصې کې سړی غریب فقیر ملنګ دی د ډوډۍ پیسې نشتی ته د هغوی په مخ کې وایي چې بچو له مې یو راخترلو دا واغستو او یو دې پرله مې بچو له دا وکړو ما ورته وایي چې دې پرله غوا پوره لاله کوي او ما دا ستا کار مناسب نه دی هغه سره دومره څه نشتی چې د اختر د شپې ډوډۍ پرې وخوري او تا که ته کیسې کوې چې ما بچو له پلاني ځینې کپړې راوړې او ما ورسره ورته وایي چې مېخه پوره لاله کوي دا د هغه سړي کار نه دی چې هغه کې اسلامي ادبي او درون اصیل سړی د دغه کار نه دی بلکې داسې وخت کې سړی د دې حاجتمند سره ځان یو شان کړي چې دې دغه محسوس نه کوي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ویلي وو حدیث کې یوه ورځ ابوذر غفاري رضی الله عنه روان و او هغه یو صادر اچولی ورسره یو غلام هم و د هغه خادم هغه مکه شان صادر اچولی و چا ورته ابوذر وي دا څه قصه ده ستاسو دواړو خو یو شان کپړې دي وی رسول صلی الله علیه وسلم ویلي وو چې له تاسو سره چې دا کوم کمزوري خلک دي دوی له دې خپلو جامو نه جامې ورکوي نو زه چې کله هم جوړه جوړوم دله ورسره ځان له یو شان جوړو دا طریقه ده د مسلمان خبره مې دا کوله چې دې غریب سره دا محبت دا اله کېږي چې په انسان کې صحیح عجزي او که ډېر هم غټ شي کنه که ډېر هم غټ شي صرف دا یو ټکی مخې ته یاده ساته ستا د تکبر د ملا تیر به ماتوي چې زه د خاورې نه پیدا یم او د منی د قطرې نه پیدا یم او که معمولي درد په غوږ او په غاښ تې راغی ټوپونه به ووایې هیڅوک نه یو موږ نو موږ پورې دا غټې خبرې مزه نه کوي عجزي ساده ژوند د غریبانو سره مینه محبت رب العزت به دې کامیاب ساتي او ځکه یو حدیث کې راځي چې الله خو ستاسو مرسته دې غریبانو د لاسه کوي ځکه چې دا غریبانو الله ته فریادونه کوي او الله د هغوی فریادونه قبول کړي نو رحم په ټولو باندې وشي او دا زموږ په معاشره کې دا خبره دا مې دې له مې دا زور په دې ورکو په دې کې چې زموږ د معاشرې نه دا خبره ورکېدو وړه پیسی میسی مسافری سو کالو کی ځان له پوخ کور جوړ کې بانور بورې خان دي پرون فقیر ملنګو کلی کې وزرچا دوا سلام نه کولن په لین کروزر کې ګرځا په خلکو پورې مزاق کوي ته پرون سی شي او کته مالدار ای خاندانی نو بیا هم سی شي هیڅونه کل من علیها فان سچری دا ټول فنا کیدونکي دار سره الله ته پاتې دي نو دا جزئی جون او د غریبانو سره محبت او دا چې یا الله ته کله فتنه غواړي په چا باندې نو ما د فتنې نه مخکې واله فتنه کې ژوند غوره دی که د فتنې نه مخکې مرګ غوره دی مرګ غوره دی یعنی کیدی شي یاره خوشتي کنه چې دې فتنه کې ستا ایمان لاړ شي که نه کیدی شي دې فتنه کې ستا ایمان کمزوری شي نو که چېرته داسې یو فتنه راځي چې هغه موږ له نقصان راکوي دا غینه فدارې چې الله موږ مخکې دنیا نه وای چې دا ایمان قبر ته روغ ورسو دا ښه نه ده سړی چې نه زما خو اوږد ژوند خوښ دی
زي دي بفتنوكي بروتين قدما دي جوي ده فتنونا الله تسوالك ويا الله تابوري بناني سم ده فتنونا فتنونا كترناك شيء الله لزم حفاظتك ده دعاء شات يا ده دعاء وإذا أردت بعباد بل شات هذا آمين بارك الله فيك أنت بوا بارك الله فيكم. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضني إليك غير مفتون. ده دعاء أو ده وصل يادك ده دعاء الله بيغمبر صلى الله عليه وسلم تقولي جكال دعاء غوالي دا واحد. قال والدرجات والدرجات سيدي كفارات هم معلوم شو كان كفارات سمطلب دي آغا عمل چی گناونا بیریجی درجات آغا عمل چی درجی پی اوچتی گی مرتبی پی اوچتی گی قال و درجات افشاء السلام سلام خوراول یعنی چی سو کم مینی سلام پیچا و اطعام الطعام او خوراک خوراول پا خلکو پا دی کی غریب امرا گئی پا دی کی ملگر امرا گئی میلم پا کم را گئی خزاو بچی پا کم رالو او دا طول پا کی دن رالو زکی دیزی کی دیسی نیو چی وی طعام و طعام مانا یعنی طعام غریب لورکوال نا میلملی چی ورکی اللہ تعالی بدی مجر درکی پا ملگرو چی خوری اللہ تعالی بدی مجر درکی او پا خزاو پا بچوی چی خوری اللہ تعالی بدی مجر درکی او پا غریبانانو چی خوری اللہ تعالی بدی مجر درکی والصلاة باللیل والناس نیام او دشپی منس کول کل جی خلقو دی ایتا جودی منس دی دی سر مرتبی اوچتی کم دری کار دی سلام خوراول خوراک ورکول دشپی منس کول چی خلقو دی دا خوب رسول صلی اللہ علیہ وسلم لی دلو امام ترمیزی را وڑا ہے خدلت دا خبر یاد کئی چی دی که دا علماء و اختلاف تی چی آیا عام خلق اللہ لی دیشی بخوب کیو کنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لی دیشی دی که خوشک نیشتی حدیث کی دی او بل پیغمبر دی دا غزان لشان دی بعض علماء داوی بلکہ دیر علماء داوی چی عام امتیانم اللہ لی دیشی دلیل داوی پیغمبر لی دلی دا مختصر خلاصه بینو اگر کده تفسیری خبر دا علماء بی اگدو اگدلی کل کردی دویم قول دا بعض علماء داری چینا نیشی لی دی ولی و یو خدا دلیل دا پیغمبر دا پار راگلی عام امت دا پار نی راگلی بلده که دا دروازی دی کولا اکڑا نیو برازی چی ما اللہ لی دلی دیسی و بل بوی چی ما اللہ لی دلی دیسی و احلان که اللہ وی لیسا کمیت لیه شید اللہ پشان سا شید نیشتی تب سب اینه چی ما اللہ لی دلی نو احتیاط دی که دی چی دا دروازه بند کریش او پا دی که یعنی دیر دغه نه دی پکار ارسله بر پاسی چر مال لالی دله مال لالی دله مال لالی دله والله داوی والله بس خو په دې خوبونو باندې بیا احکام جوړی الله راته داوی چې خلکو ته دیسی وو او دا چې زمونږ دې خلکو ته دا خبر وکړه کنه نو بس بیا خو لاړې پیر شو او دغه دې مریدان شو نو دې کې احتیاط غوره دی دې کې احتیاط غوره دی دا دروازه کولاوال نه دی پکار دا مسئله موږ بیان کړې ده مخکې چې رب العالمین په ویخه لیدل په دنیا کې لا هیچا نه دی لیدلی او نه په دنیا کې څوک لیدی شي او ځکه حدیث کې راځي ښه واضح حدیث دی په صحیح مسلم کې دی لن یرا احد منکم ربه حتى یموت تاسو کې د هغه وخته پورې یو سړی خپل رب نشي لیدلی چې څوک پورې مړ شوی دی معنی چې دنیا ته لاړې په آخرت کې به یې دنیا کې د الله لیدل ناممکن چی او ذکر تحقیقی قول دائی دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پویخ ندے لی دلے کلی دلے دے نسکی لی دلے خوب کی لی دلے ہاں آخرت کے برب العالمین لی دلے کی گی پا عرض محشر باندی او پا جنت کی
ولادي من تلا قديد النسيبك دا خلاصة ما دي خبري ذكر دا دينا بعد يو دير خندور موجودة او اغا ذكريات دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم يادونا ذكرى او ذكريات دا عربي كي يادونو تاوي ياد ستاوي تاسو يادونا ستاوي ترشي وخرا يدول دي تا يادونا وي خلقوي كان يروي بس دا پلانيا غا يادونا وي پاتشو او يروي دا زور وخرا غا يادونا وي دي تا يادونا وي هر انسان دا غصة يادونا شتي چه وخ پا وخ دا دي ذهن تزير ازي او رسول الله صلى الله عليه وسلم بشر بعض يادونا آغا دي چه سڑه خوش آلئي بعض يادونا آغا دي چه سڑه غم جنه كي او سڑه متقلب كي ورا چه آن خو مؤمن مسلمانان پا دي انسانانو کی بیاد دي نورونا جدا دي پا دي چه داد اللہ بندگان دي تر دي چه دوی پا دي خپلو يادونو کی هم صبر كي گلی شکوی نکي او که درد او تکلیف و ته ملاویږي باقی چې صبر وکړي الله ورته اجر ورکوي. بلې یو مسله به ته بیان کړم چې یادونه کله ښه کله نه ښه یادونه به دومره هم د زوړ وخت مخې ته نه راولي چې ستا ژوند بالکل ودرېږي. یو طریقه دا ده چې ها بس خبرې دي اگر روانې دي یا به زه ذکر کړم چې د هغې یادول پکار دي و بس خبری آگا دی چی دا غیر آیا دول وقت پوخ اغسطا جون مفلوچ کی او تا مخی نشت لے نو بس خبری بلازی میرے بس یادونا با دا ذهن نا و بس اگر که دا انسان فطرت داده چی دا تا یادونا وقت پوخ اغا رازی اللہ رب العزت قرآن کم دا یادونا خبر کرده لکہ اللہ سوئی دا موسیٰ علیہ السلام ببارکی وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ او کلا چی موسیٰ علیہ السلام قمتوئی چی اگر نعمتون دا اللہ رایت کئی کنی تاسو لیدر کردی دام یادون دی گیا خواہ نعمتون سری وی تاسو دا فرعون نوی بچ کردی پتاسو چی کم ظلمون روانو ستاسو زامنی نال علاول تاسو سره دا کړي او دا کړي دا یادونه دي کنه کنه دې ځینې یو مسله در وته چې دا قسمه یادونه به رایادي کم یادونه نعمتونه د الله حالات رایاد که کنه لږ ساعت مخکې ما ده ووي کنه که بعض هغه چې غریب مالداره شي په ګډو وډو سره شي نه بعض هغه دي طریقه دا ده هغه زاړه یادونه رایادي یره یو وخت کې زه داسې وم الله ربانې رحم وکړو او زدی سوم اللہ رب رحم و دام یادونه دی نو قرآن کی دی ذکر را در اللہ مؤمنانو تولی منگتا اللہ دا خبر کرده وَذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ تَخَافُونَ أَن يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسِ اللہ منگتا ویوی رایت کیا اگر وقتا سو دیر لگوی کمزوری وی دا خلق دا منو طول زورو ورو دا دا اسلام اگه ابتدائی ورزی ایسو منو مسلمانان یو سو کسان پا مکک کمزوری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر او پا یرکی جون طول دا یریو اللہ وی فآواکم و ایدکم بنصری اللہ تاو سرم رستو کرد تاو سوی زورو ور کرد تاو سوی زیدر کو زمکی ادھر کڑی عزت ادھر کو نوم ادھر کو دب دبے ادھر کڑا روع بے ادھر کو اللہ وی دا یادونم رہے دوئی کنا زمان طولی ہو قصہ دا کنا دا مکی کمزوری مسلمان ہے مسلمان آنی ومنگا مسلمان آنی او کہ اللہ پا آگا ورز مسلمان آنی اللہ عزت نہیں اور کڑے نن با زمان استام عزت نہیں مسلمان آن چی دنیا کس یادو لے کی گی کنا او شمار لے کی گی او دا دوی چی کم عزت تے دا اللہ رب العزت ورکڑے دینا مخیی سننو اللہ وی دام رہے دو ویزانت صحابہ کرامو تا اللہ ویلی دوی یا ایو اللذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جاعتکم جنود اگا وقت رہیت کئی کن
کله چې په مدینه باندې لخکری رالی الله یې غمره دوی کې خندق و ترای دی وی د هر طرف نو مدینه په تاسو باندې راګیره شی وکنو ما وی بیا لخکری درولې ګلې او ما سیلې درولې ګلې کاپیرا می دروز غلول یا دوی الله یې غیاجونه او هغه یاد چې انسان ته د ټولو نه زیات تکلیف ورکوي ستاسو زړه ته به دا راغلي چې څه بل څه څه زړه ته سره نه بارک الله فيك د ټولو نه تکلیف دی یاد هغه ذکریات الذنوب د ګناهونو یاد دی او تعجب وکړي چې بعض داسې ووایي وایي موږ هم یو وخت کې دا کول به موږ به هم دا کوو خو په فخر سره خوشحاله دی چې ما به د الله نه فرماني کوله اوسې تا ته رایادیم که ته تی نه یې خبر ته تیم خبر شي ټول نه زیات تکلیف چې سړي ته ورکوي که نه هغه دا ګناهونه ورکوي چې ولې زما نه دا ګناه شوې ده ولې ما د الله نه فرماني کړې ده ها زه دا نه یم چې دا یادونه ته ځان ته راوله او د الله نه ناامیده شه نه د دې یادونو فایده به سي توبه به وباسي بیا به نه کې او بل دا چې راروان ژوند کې به احتیاط سره ژوند تېرې دغه شان بعض یادونه داسې وي که نه چې سړی الله ته واپس کړي دا بعض یادونه ښایي د هغې سره د سړي رابطه د الله سره څه شي مضبوطه شي لکه به یې ښکلی مثال یعقوب علیه السلام نه یوسف علیه السلام ورک شو او بیا بنیامین هم مصر کې پاتې شو کله چې دا زامن رالو یو هغه مشر روبیل مشر زوی هغه هم پاتې شو هغه ولې پاتې شو هغه وایي چې موږ پلار ته نشو مخامخ کېدی ښه درې زامن د سړي نه ورک شي څومره لوی تکلیف دی نو چې کله هغوی خبر ورکو نو الله وایي وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم الله يدري بچون اخ ولا لي وقالتش او زان سر التدوي هي دي يوسف غما وبيضت عيناه من الحزن دا سترګې درې غم د لاسه سپینې شوې نظر یې متلی الله وایي د غم نه ډکو زامنو چې په دې حال ولیدو نو هغو ته یې وایي تالله تفتو تذکر یوسف حتی تکون حرضا او تکون من الهالکین ګوره پلاره ته همیشه دغه یوسف رایدی رایدی زموږ دې په الله قسم وي چې یا خو به ډېر سخت بیمار شي او یا به مړ شي دا اوس یاد دی یاد د څه دی یاد د بچي یادونه سړي ته راځي که نه هغه ته هم دا یادونه راځي چې یاره زوی مې و یوسف نوم یې و بیا هغه بل زوی ورته هم رایدېږي هغه بل ورته هم رایدېږي نو هغه څه وایي انما اشکو بثي وحزني الى الله زه خپل غم خپل درد او تکلیف الله ته بیانوم الله ته د تکلیف د څه د لاسه بیانوي د دغه یاد د لاسه ما خبره دا کوله چې بعض یادونه سړی الله ته نږدې کوي یعنی چې څومره دته د خپل غم رایدېږي الله سره رابطه مضبوطېږي ځکه چې په دې باندې یو رب العالمین قادر و چې یوسف علیه السلام بنیامین روبیل د الله راوستی وی او الله وکړه د الله نه راو بل چا نشوه کولی صرف الله په دې قادر و په غمونو دردونو کې الله ته واپس کېږي انسانان پریدی انسانان د الله نه بعد د اسبابو په درجه کې دي اسبابو په درجه کې پوره اعتماد په انسانانو په مخلوق نه کې مخلوق سي چې لري ته پوره اعتماد کې په غمونو دردونو کې الله ته واپس کېږه انسانانو سره رابطه په کوم مرتبه کې ساته په مرتبه د اسبابو کې چې دی یو سبب دی الله به یې جوړي د سبب دی رب الله جوړي لکه ته بیمارې اپریشن ته ضرورت دی اپریشن ته څوک کوي
انسان یې کوي که ډاکټر یې کوي که دی به ته ښه کي کیدی شي دې اپریشن نه بعد مړ شي او په دې اپریشن کې مړ شي او کیدی شي دې اپریشن سرم خانه شي نه دي شوي او دې سیم کیدی شي چې بے اپریشن ښه شي شوي دي دې سیم شوي دي په څه دلیل دی انت څه پوه نه شو اصل ارسل الله په لاس کې دي نو رابطه مضبوطه ده الله سره یې ساتل پکار دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم یادونه دي انسان و هغه ته هم یادونه راتلل او دا دومره خوندوره موضوع ده دا په یو ناسته کې دا نه بیانولی کېږي د هغه ناشنا یادونه و چې څه به هغه ته په ذهن کې راتلل خو الله ورته هم بعض حالات رایاد کړي دي وي پیغمبره دا هم رایادوه څه ورته ویلي دي ألم يجدك يتيما فآوى پیغمبر ویتم یتیم ویگوره دم یاد دیکنه سلی رایت کی تو گرزی یتیمو نوی رای دوا تی یتیم وی مادل زیدر کرده ووجدك ضالا فهدا او ته ګورې د دې دین نه د دې اسلام نه د دې قرآن نه حدیث نه هېڅ نه وې خبر ګورې دا ماتې خبر کړې ته یاد دی که نه لکه مونږ کې یو سړی رایادوي چې یو وخت دیسې زه جاهل وم یو وخت دیسې زما عقیده خراب وه الله ماته صحیح عقیده را نصیب کړه یو وخت دیسې زه بېدینه وم یاد دی الله د توبې توفیق راکړه ووجدك عائلا فأغنى پیغمبر ته ګوره غریب وې او ما مالداره کړي سره سو او د ملک علاقې نه وشړو قوم تعلقات ورسره قوم ختم کړي پلار د هغه چې مړ شو نو د مور په خېټه کې و مور یې چې مړه شو شپږ کاله عمر بیا نیکه مړ شو عبد المطلب بیا چې ترم مړ شو او دا ټول هر څه الله په تقدیر کې لیکلی و او دا د دې دپاره چې د رب العالمین قدرت راښکاره شي دې خلکو ته او دا راښکاره شي چې الله په دې بنده څومره مین دی دومره هر څه باوجود یې څنګه ساتلی دی مونږ که په کروړو پیسې جمع کړو خپلو بچو له نو بیا راباندې هم یاره دی چې دوی غریبانانو به څه کېږي هی هی یار وایي دوی ته چې وګورم که نه بس چې دا غریبانان به څه خوري لکه اتلس کمرې کور دی ګاډی ورسره شتي کاروبار روان دی ته هم یو وخت کې څه نه وي الله تعالی هر څه درکړو دوی له به هم الله ورکړي دوی له ورته هم ګډ شی را جمع کړی چې الله یې ساتي هغه دسې ساتي خبر می دا کوله چې بعض یعنی خبرې الله پیغمبر ته رایادې کړي دي او ځکه حدیث کې راځي دا حدیث زه یقین سره ویم چې ډېر ملګري وروڼه او خویندې به اول پرې راوړي امام حاکم راوړی دی او صحیح حدیث دی عبدالله ابن عباس وی رضی الله عنهما وی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورځ وی چې سألت ربی مسأله د خپل رب نه مې یو ورځ یو سوال وکړو وددت انی لم اسأله ارمان چې ما نه وی کړی سوال مې وکړو ارمان چې ما نه وی کړی وی ما وی چې یا ربی کانت قبلی رسل یا الله زمانه مخکې پیغمبران ډېر شی راغلي وی الله وی چې او راغلي وی منهم من سخرت له الرياح بعضو دپاره تا سیلۍ مسخر کړی وه لکه څوک سليمان عليه السلام ومنهم من كان يحيي الموتى بازو بك مري راجون دي كول لك عيسى عليه السلام هذه خبري سمت لو دي يعني ما لم دي سراك وي الله رتويك ألم أجدك يتيما فآويتك تي يتيم نوي ما دل زیدر کو زانت میرا نجدی کلی علم اجید کا ضالا فہدیتک علم تاثر نو مارت نیغلا روخ ہوا علم اجید کا عائلا فاغنیتک غریب نیو ممال دار اکلی علم اشرح لکا صدرک سینم استانو پر اخکلی
ووضعت عنك وزرك او د نبوت د بوج ما تنا كم كړي نه بموج بلا ربي ولنا ولنا دي شي جواب ولا ورکو ويرمان چې ما دا سوال د الله نه وکړي او ما دا تپوس د الله نه نه وکړي. د رسول صلی الله علیه وسلم په جمعات کې مسجد نبوي کې با رسول صلی الله علیه وسلم کله خپل یادونه را یاد کړو کله به صحابه کرامو د جاهلیت هغه یادونه را یاد کړو. یک ساعت مخکې ما وکړل یو سړی پوخانې دور را یاد کړي چېرې پوخا زه دومره جاهلیت کې وم ګورئ. نو کله به داسې شو چې هغوی به ټول وخندل خبره به د خندا وه. رسول صلی الله علیه وسلم به هم د هغوی دا خبرې واورېد هغوی سره به موسکی شو په جومات کې دننه. او دا مسئله یاد کړي جومات کې دننه خبرې اترې جایز دي خو چې اواز اوچتېدو کې قباحت ډېر نه نو لمنډې سړی چغې مغې ندي والو په کار نور دا خبره غلطه ده. څوک چې وایي چې جومات کې دننه خبرې ناروا دي جومات کې دننه خبرې کولی شي ها څه شی خرڅول اخیستل یا اعلانونه دې باره کې خو ځان له حدیثونه راغلي چې دا جومات کې څه دي منئ. نور عامې خبرې دینی خبرې خو بالکل اکیله اوس موږ لږ دینی خبرې کوو دنیاوي خبرې به کوم کولی شي هو چې یعنی صرف دقه یو موضوع نه وي همیشه نه او نه په ډېر اوچت اواز سره. سیماک ابن حرب وایي ویما جابر بن سموره رضی الله عنه ته وایي اکنت تجالس رسول الله صلی الله علیه وسلم آیا ته به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کیناستې؟ وی ما ته وی چې نعم کثیرا ډیر ورسره ناست یم. او کله چې به هغه وی د سحر لمونځ وکړو نو د دې خپل ځینه به نه پاسېدو حتی تطلع الشمس تر دې چې نور راوختو نور به راوختو بیا به پاسېدو فاذا طلعت قام چې نور به راوختو رسول الله صلی الله علیه وسلم به پاسېدو وکانو یتحدثون او صحابه کرامو به یو بل سره خبرې شروع کړې فيأخذون في أمر الجاهلية نو ده جاهلية قصو تبو وولد يرا غداج وبو غداج وده يا دوني ديگا فيضحكون نو بخندابش بزان بوري بهم وخندل جدا وستا من سقسا كولا ويتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم بداوی ده خبر وولد آقا بو سرب موسكيش او بس يوصو يا دوني تر صحابة كرام وبيان كم جاهلية دو كنا يو ياد داده یو پکې دا وی د ملګرو سره لګیا او صحابه کرامو سره یره وی موږ چې به د بوتانو بندگی کوله جاهلیت په ورځو کې خو په تاسو ټولو کې بوت چاله فایده دومره نه ده ورکړې څومره چې ماله زما بوت فایده راکړې وه. زما چې کوم بوتو د کوم چې ما بندگی کوله ماله سخته فایده راکړې وه څنګه تاله فایده ده وی صنعته من الحیث حیث پاربای کی ست ما جوړ کړو د حیث نه حیث پاربای کی ست وی کجوره ستوان اصل غړی ډوډۍ وچا در جمع کی او د ګډ وړ کی او د عرب ډیر قیمتي خوراک کوم دی او دیم ډیر قیمتي دا ګډی قیمتي خوراک دی چې کجوره او گبین او غړی او ډیر طاقتور خوراک په دې کې ډوډۍ نو ما خپل بوت د دې نه جوړ کړی و چا چې به د څه شي نه بوت جوړ کړو هغې بندګي به یې کوله کنه دوم یعنی تعجب یې کوو چې دا اوس زموږ څه ورځې وي چا به د لرګي نه جوړ کړو او چېرې چا به اوس نه رسېدو یا هغه به په کور کې داسې ځان له څه ګزاره حال جوړ کړو بیا به هغې ته پروت وي ماله دا کار وکړه ماله دا کار خو یې زما دا ډېر فایده منو زما دا بوت هغو ته یې څنګه وایي یو پیر مکه کې قحط راغی یو روزانه به مې چک وو خوړو به مې غریبي راغلې وه او څه خو نه وو خوراک نو بس په دغه بوت باندې لګیا وو د هغې نه به مې چک وو خوړو به مې نو یې زموږ هغه فایده منو دا هغوی د جاهلیت هغه یادونه را یادول او دې سره به خندا شو. ایوب پکې دا ووایي چې زموږ سره یو بوتو کور کې او ما ولیدو چې دوه ماران رالو وصعدا فوق رأسه او د دې بوت په دې سر وروختو
دوانا ماران دي بوت پر سر تاویدو را تاویدو وبالا عليه و دوانو بمجازي وكري. فقلت وما دوي أرب يبول الثعلبان برأسه دا سن رب دي چرا دا پر سر باندي ماران مجازي كي. فجئتك يا رسول الله نو ايد الله پیغمبر دا ملګرو سلیګه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی هغه ته خو یې خو دو او یا رسول الله دا غینه به زستا سو خو دراله مو اسلام می قبول کو دا دا وی یادو او وخت به راېدو او دې سره انسان هغه نعمت محسوسې تاسو دې شي ک دین کې در الله ترقی در کړی کنه نو یادو وی هغه زوړ وخت چې وخت کې زدې سو زما دا ګونهونو زما نافرمانیانی زما جهالت زما بیدینی زما کم علمی نن الله ما ته داره نصیب کړو دې سره انسان هغه د الله د نعمت شکر ادا کړي نو کله ناکله به داسې وشو چې د صحابه کرامو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو د هغه د ځوانۍ په باره کې د هغه د ماشومتوب په باره کې چې تاسو هم څه یادونه بیان کړئ یو یاد پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غوی ته بیان کړو هغه قصه چې کله هغه ماشوم و د حلیمه سره و پیو د پاره مور لیږلو او جبریل علیه السلام او یو بل ملک ورسره الله رالیږلی او سیچل شی ولته سینې وله سیرلی و دا به یو یاد و انس بن مالک رضی الله عنه دا خبره کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وی چې جبریل راغی په ما پسې و هو یلعب مع الغلمان او ما د ماشومانو سره لوبې کولې وی را سیم له ول سینې را له بمن سپری کړه او بیا دغې نه زړه را وویستو فاستخرج منه علقه او د دې زړه سره وړه غونت کې ټوکړۍ لکه وینه چې جام شوي په یو ځي باندې نو وی چې دا د شیطان برخه وستانه هغې گزار کړې درې کړ او دا د هر انسان د زړه سره یي یعنی په دغه ځي باندې شیطان چې دغه ځي ته خبرې ورچوي نو سړی ګډ وډ کینو هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لري کړی شوی به دا زړه د زمزم په اوبو کې وینځو دا موږ سیرت درسونو کې تفصیلا بیان کړی او بیا ول سینه وګندل بیا واپس لا او وی هغه ما شومانانو منډې کړی زما په مور پسې لاړو مور یې څوک ته حلیمه یعنی رضایی مور یاد دی او ته وی چې ان محمد قد قتل په محمد پیسې کسان راغلی دی او مړ کړی دی را سمله ولې دا مړ کړی دی نو ټول را منډې والی او زما رنگ بدل شو چې کله یعنی په خپلم په هغه یېره راغلی چې ما سره سیچر یو ځکه چې ماشوم او انس بن مالک وی سبحان الله په صحیح مسلم کې دا روایت دی انس بن مالک بیا وی وقد كنت ارى اثر ذلك المخيط في صدره ما په خپلو سترګو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سینه کې د ټانکو هغه اثرات لیدلي وو پرېښودم دې دپاره چې دا وروسته د خلک ویني نو الله رب العزت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې سي حفاظت کړي د شیطان نه راغه ورکوالی نه ساتلی او د دې حدیث یعنی د دې واقعي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو اوږده قسم بیان کړی ده لکه یو روایت کې داسې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې زه بنو سعد بن بکر خاندان سره وم هلته ما پیسکل بنو سعد د حلیمې د کم خاندان چې او د عربو د عادتو چې بچی به بهر ته لیږل چې دوی تکړه شي او سړیتوب یې زده کړي او بدنونه یې کلک شي نن سبا خو موږ کوشش کوو چې د خپل بچي څومره په نرمۍ کې او په پښتو نعمتونو کې ورواچو سخت پرې خفه کیږو نه نه مړه وي پرېږده چې نازبیني او نه پرېږده نه نه پرېږده چې دا بچی دې سم سړی وي پرېږده چې دنه سړیتوب یې زده کړي د سړو سره کینی پاسي عربو دا عادت چې دوی به د خپل بچي بهر ته لیږل بانډوت نو دې لیږلی ولته نو وایي زه د خپل ورور سره لیږي وم ورور یې څوک دی دلته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورور څوک دی یاره ستاسو ذهن بیا انتهایي کمزوری دی وایي زه هلته وم د خپل ورور سره مې لوبې کولې د حلیمې زوی تو سوچ کی شوی چې پیغمبر رو رو بئی کنه بئی رو رو مولا را معلوم ها رو ری دقه دی چې کم د حلیمی زویل وی دا غی سره ما لوبی کوری دی کورون نشات نرعا بهمن لنا او دلی
به هم پاربی که ده بیزی ده بچو تا وی ده والا وده پیسکوری هونده که چی وی ده وی ده هم رویستو و بهر تا نو وی دی که دو کسان را لو سپینی جامعه چه ولی او یو لوخه و سره ده سروز رو چی اگه ده اوبو ندکو یا ده واوری ندکو زیر اسم لولم نما ده خیطه و سیره لی زره تی رویستو بید اگه نده که تور تکڑا دهی ترویست دهی جدا کرد بیای زمان زلوینزو او زمان خیلی هم پاگا واوری سروینزلا تردی چی بلکلی صفا کرد وی بیادی یو دهی بلت ہوئی چی ده وطلا ده امت ده لسو کسانو سرا نو یو طرف تی زوا چولم بل طرف تی لس کسان نو ایزو پی زورا ورشو وی بیاوی چی نا زنهو بی مئت من امتی پس سلو کسانو سرا وطلا وی چی سلو سرا وطلا مزو پی زورا ورو بیایی چی زرو سره وتره وی زرو سره چی وتره لام زرو ورم بیا بل و توی چی دعه عنک پریدا فواللهی لو وزنته بی امتیه لو وزنها کدیت دی طول امت سر وتره دی بودی طول امت زرو ورده این پودکوالی که دا خبر الله رخ کار کردی مخکی نه حالات داده دیسی ندی سنج چی دا عامو کسانو تی عزیز که یروید کی دیسم راجی وی دو کسان رانو دو کسان وی اگه یه وبل توی چی آهوه هوه اگالک داده وی اگه توی چی نعمم داد رالو وی زیونی وام بس او داری که راسم لولا ما دا خیلی چیله دا سریک را وزرای تیرا ویست وی بیا اگه بل و تا ورست توی چی وی گنده بی و گنده بی زب و تللم نو بیا داگه این بعد وی زی پری خود ما ویزو دوم رای ری دل اوما چی بی خپل مور پسی ورالم موری سوک تا حلیمه پا اگه پسی ورالم و موت دا خپل قیسه وکرن و اگه پا ما بانه سخت ویری دا اولی ویری دا کار ناشنا دا اسا امانتی دا بچه پرده دا یعنی صرف پیول میرا وڑه نوی ما تیوی چی تازه اللہ تاوالکو ما اللہ دستا حفاظتو کی او داری که سورلی راوستا او پخپر پا اغا اوخ بندی سورشوا او زیزان سرکین اولم او مکی تیرا ورس اولم داری که وی زمان مور تیوی چی داغ امانت تی او زمان زیمان فارغشو داوالا ام تیولی وی دیس قیسه شوی دا اغی پا دی تعجوب ونکو یعنی پا کار داو چی اغیم تعجوب کرده وگره چه ده دو کسان رالو او پا آقا وقتی لکه اوزنن که اوزنن سبا سڑه وجی ٹکنالوجی دیر ده سینه والا سیری کرده و اوزلی تروست وی اغی و تاوی وی ما خوب لیده خوب چی کل ده زمان پا خیطاو چی زمان یو نور او یو رنا را ووتا او دیسی رنا چی داگه دلاس شام او سوریا کی چی کم کورون او قصرون او محلون دی اگر رنا کیگی و دا آغا وقت نما تا اندازه و جزما دی بچی کسا خاصیت شدی بیاو تاقل واپس کو او دا قیصه دو پیری شوی دا دا سینه دا اگر که باز علماء دری پیری ہوئی باز علماء دری پیری ہوئی و یو پیر ما شموالی کی بل پیر چکلو تنو بوت ملاوی دو دا وقت کی او دریم پیر دا اسرا و دا معراج دا واقعی نمخ کی خو تحقیقی و مشهور قول داری جی دو پیری یو ما شموالی کی او دویم اسراو دا میراج دا واقعی نمک کی الگرز ما تا استدا خبر زکر کولا جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دل تسی چلو کو اسی یادی را تا دکو اگر ما شمتوب یو یادی دی ملگرو تا بیان کو دا یو یادی مرایت کرو دا زوانی دا وقت ملگرو تیوی وی ما با بیزی گڑی ساتلی پا یو سو روپو بانی مکی والا دا پارا اب یادونی دیگا نا سڑے کل کینی روی زوانی کی منگ دا کار کرو دا کرو دا اگر یو یاد داو چوی ہر پیغمبر بیزی گڑی ساتھلی دی صحابہ کرام ویا رسول اللہ تعالیٰ ساتھلی ویا امام ساتھلی نیج دیو رضو کی منگ دا خبر رکھڑو صحیح بخاری کی دا حدیث دی دغشان آغی داغ چکم یادونو پا آغی کی یو یاد داو چے ویو کانے و پا دی مکہ کی وی ما تا یاد دے ما تا معلوم دے دا نبوت تا ملاوی دون مخ کی داغ کانے و پا ما بنی سلام آجاو او ما تا اس تا مخ کی دا خبر ذکر کرده و چه اللہ را بوریزه کلیو چال نبوت ورکی نداغین مخ کی دیسی
دې تیاری چې عجیب عجیب خبرې ورته ښیي، ایک دم پې وحی نه راولي، نو یو به څه چل کېدو؟ نه، خوبونه به یې لیدل، بارک الله فیک، او هغه به سهار له رښتیا کېدو. یو دا او ځکه حدیث کې دا راځي، امام مسلم راوړی دی، جابر بن سمره رضی الله عنه وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دی چی انی لأعرف حجرا بمکہ زی پا مکہ کی و کانے پیجنم کانے یسلم علی قبل ان ابعث دنو بود دمی لائدون مخ کیا باغا پا مبانی سلاما چاو انی لأعرفه الان زی وسم پیجنم آغا زی دام دا غی یو یادو یو زور وقت دا بیرائی دو درشان دا غی پا یادونو کی یو یاد دگو دا اسراء و معراج کا قصہ ملگرو تے تفصیلی بیان کردو داگی دا پارا بدا ما دا سیرت درس درسون آگا سلسلے واوری باقی کما خد تفصیلن دا خبر کردی تا ملگرو تے دا خبرم کردو داگا پا یادونو کیو داوا حدیث کی دا رضی جابر رضی اللہ عنہ او پا صحیح بخاری سے مسلم کی دے وی لما کذبتنی قریش کل چیوزے دا اسراء و دا معراج دا قصین واپس رالم واقعین نو قریشو زد رو غجن کرم چی دیسی نیشی که دی نو قمتو فی الحجر زد پا حجر که ودره دم حجر ستا ہوئی کابی سر خواگی کم دا کابی دا ایسا دا دا چی اوڑکی دیوال تیتا ہو دی پا دی که ودره دم فجل اللہ لی بیت المقدس اللہ ما تا بیت المقدس یا بیت المقدس دا دیسی راک کارکو فطفقتو اخبرهم عن آیاته وانا انظرو الی او ما غویت د بیت المقدس ټوله نقشه بیان کړه او ما کتو الله ما ته دیسه کوله دا هم دغه یو یادو ملګرو ته دا خبره بیان کړې مشرکانو چې کوم تکلیفونه هغه له ورکړي د دې یادونه به هم کول او دا یادونه چانه یری د اسلام دپاره چې کومې قربانیانې رسول صلی الله علیه وسلم ورکړي دي دا به یری شي زمنگ نه یری کی دا غره بس یری شي یو ورځ دا وی ملګرو ته امام ترمذی دا حدیث راوړی دی وی لقد اوذیت فی الله وما یؤذی احد دا الله مبارک چې ما ته څومره تکلیفونه رسیدلی دومره چاته نه رسیدلی دا الله مبارک چې خلکو ما سره کوم زیاتې کړې دی کنه دومره دی چا سره نه دی شي ولقد اتت علی 30 من بین یوم و لیل او پا ما بانی دیر شپی و رزی دی سر اغلی دی چی زوما و بلال را سر رضی اللہ عن او زمان دوانو سر خوراک ناو دیر شو رزی الا شیئن یواریه ابتو بلال ها دمر خوراک را سر رو چی اغب بلال رضی اللہ عنہ پا ترخ کینی ولیو سم خیال لے لگو کڑیرو ها چی ترخ کی نوے کی اگر دیری کے لگی لیکی دقی خوراک میں ماسو پماوی دوم را سختم را گلی تھا منگ چی بیان کی کی نویزی ہو پنزوز منٹا گینٹا نو دیسی منگ اوڑو را اوڑو بیا خلکو تا قسیم کو چینا منگ گو رکٹا تورا واری دا منگ دی اسلام دا پرلوی قربانی ورکو دیسی تکلیفو نہیں دیر شو رجی رسلی سر خوراک نہیں او ملگره و سرم دا پا آوکی چی کل دوی دا مکین یو وقتی وطیو کل چی دا سختی بلیری شو بلال رضی اللہ عنہ و سرم دا سیرت کی دا خبر بین شوید دا شان آگا قیسه بین کرد وقتا استیاد دا عائشه رضی اللہ عنہ دی تپوس کرد و یا رسول اللہ پا تاسو بانی سخت ورز کم آوا چی آگا دی احود دا ورزی نم سخته نو کم ورزی وطا بین کرد و اتایف قیسه وطا کرد بیو تاگه پورا اگه قیسه اکڑه وی آو دا احود دا ورزی نه سخت ورز ماما بندی را گره وزا تایف تا تلی اوما التا ما دعوت ورکو بیا خلکو پکانو باندی ویشته و او دوم ره پکانو باندی ویشته و چی دا پیزاری دای دا وینو ندک شیو او بیو ششه و او چیز کلا حوش کرا تلما یو غم دگا یو خلکو پکانو ویشته نوچه حوش کرالا منوی جبریل علیہ السلام را تووی چی دغا یو ملک تے بملائکو کی چی اللہ دتا دا غرونو دا کارا والا کردے چی سو تووی ورتووی
وی اگر باندې سلام واچو بیره ته وی چې اے محمد الله ست د قوم خبره ووري د کوم چې غوی ته وکړه کته وی چې د غرور په دوی باندې را بند کوم موت یې جنا زما د امید دی چې الله رب العزت په دوی نه دیسی بچی پیدا کی چې هغوی به یک یوازې د الله بندگی کوي. دام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادونه یو یاد یې هغه الله اکبر انا اشنا سخت پر رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی وه چې حصار پر راغلی وه په مکه کې یاد دی ته که نه کله چې هغه قریشو او دوی قسمونه وکړو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره او د هغه تره ابو طالب سره د دوی سره به تعلقات نه ساتو د دوی نه بایکاټ څه خو به اورېدلی یسې په سر له پاسه شعب ابي طالب بارك الله فيك شعب ابي طالب هغه قصه دام هغه برایدوله دا ورځ ډېره سخته ورځ وه هغه تر دې چې دومره وږي شوي وو چې کله دوی باندې دا حصار وکړی شو او هر څه په بنو تجارت خوراکونه غم خادي پاڼې خوړلې وې په هغه ورځو کې نو هغه د نه هېرېدو یادونه دي. او ابو هریره رضی الله عنه وي وي موږ چې کله حج له تلي وو او دکه حجة الوداع آخرنی حج چې کوو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په مینا کې دا خبره وکړه د اختر د ورځې سبا له دا خبره وکړه وي نحن نازلون غدا ان شاء الله بخيف بني كنانه سبب منغا خيف د بني كنانه تزو بني كنانه خاندان دي كم زكي چې قريش او كنانه دوی قسمونه خوړلی چې بنو هاشم او بنو المطلب د دوی خاندانونو سره به تعلقات ختمو حصار د دوی شیو الت اغه زكي دوی قسمونه خوړلی نن سبب ته وادي المحصب وي وسو مشتاغه زينه وي سبب التزو زب زملتا حيث تقاسموا على الكفر التوي قريش بكفر بني قسمونا قولديه التولي تو پیغمبر صلى الله عليه وسلم اغياد راتا زكا يعني پا ديزي كي دوی قسمونا قولديه چه بنو هاشم و بنو المطرب دوی سربة تعلقات ختمه چه الله شكر داك نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم سحر للال د بنو کنانه هغه ځای ته کوم ځای کې چې هغوی دا قسمونه خوړلي وو د قریشو سره او د الله هغه نعمتونه یې را یاد کړو دا هم یو یاد و. دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یادونو کې یو دام دی چې هغه سړی به یې نه هېرو چې چا به ورسره ښه کړي وو د هغه ښه به ورته یاد و او دا د هغه اوچت صفت و ښه به یې نه هېرولو ځکه جبير بن مطعم رضي الله عنه وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم چې کله د بدر د قیدیان را وستې شو کنه سو قیدیانو ها اویا نو رسول صلى الله عليه وسلم وي صحیح بخاری کې دا حدیث ته لو كان المطعم بن عدي حيا كمطعم جون دی وي جبير پلار مطعم بن عدي ک جون دی وي او د دې مردار مبارک ما سره خبره کړې وي مولا د ټول پرې خو ولي ريت استبيا دي اوكنوي بارك الله فيك يو وجه داو دي قريشو كي قريشو جي كلا صحيفة ولي كلا دا بايكات چه بايكات باي دي سي باي دغا باي دا باي نو دا اغا صحيفة جي كم لوزونو اغا طول دمات کرو او دا صحيفة زنمانم دا خوي ظلم دي رسول الله صلى الله عليه وسلم تدا خیاتو خسوک دی چانه ای ری یو دا چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تایف نراغی دویم خیدہ دی چی کل تایف نو واپس راغی نو مطعم ابن عدی تیوی چی زخو واپس رالم او خلق ما تا غوسه دی دشمنی پا داگا وقتی سم پا عروج کیوا دا کافران و دا مسلمان هم سر نو هغه دې په خپل جوار کو جوار یعنی معنی هغه ول امن او امان ورکو چې ته زما سره یې تا ته څوک سنی شو درازه او ځان سره بولو او بعضو تاریخونو کې راځي چې د مطعم مطعم خپل سلور زامونو ته ویلو وې ځان تیار ساتي اسلحه راوالی هغوی اسلحه راواچوله تورې راوځي ارسې راواغستو
او یو یو زوی د کعبې د ګوټ سره ودرېدو. د کعبې څلور ګوټونه دي، هر ځای ته یو یو زوی ودرېدو. او بیا پلار راغی، مطعم. مطعم بیا راغی، اواز یې وکړو قریش مشران کشران ټول واورئ، محمد صلی الله علیه وسلم زما په امان کې دی، ما را دننه کړی دی مکې ته، او که چا ورته څه ووي او چا پرې حمله وکړی یا تنګ کړو لکه ما چې تنګ کوي، او زه به د هغه تپوس کړو. بس قریش ورته وایي چې تا خبره وکړه نو چې تا یې ذمهواري اخیستې ده، نو ستا په ذمهواري کې به څوک خبرې نه شي کولی. دا خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه یادول، دا د کافر ښه یاد دی. موږ خو هغه مسلمان چې راسره ښه وکړي نو اکثر د یادول پرېږده، دې سي وایو وایي دې کې به هم څه مطلب و. نو ښه څوک د چا نه یېري، د هغه په یادونو کې یو یاد داو. او دغسې نور هم ډېر ښایسته یادونه دي چې کوم خلکو سره ښه کړي دا وایي. او به پرېږدو را روان درس ته. او دا اوږده موضوع ده او ډېره خوندوره ده. نو انشاءالله په روانو بیانونو کې به دا موضوع پوره کړو، د رسول صلی الله علیه وسلم یادونه. الله سبحانه وتعالی دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنة الفردوس کې یو ځای کړي. او ملګري دې ټول خبر وي چې د اخرنۍ درس ته د اختر نه مخکې، او را روانې جمعې له خو بیا اختر دی، د هغې نه بعد چې کومه جمعه ده انشاءالله که جون وو او موقع برابر شوه، نو د هغې نه به انشاءالله بیا درسونو سلسله هغه شروع کړو. الله سبحانه وتعالی دې د اختر د خوشحالو اختر وګرځي، او الله دې پکې زموږ ټولو نصیب وکړي. او کوم مسلمانان چې قربانیانې کړي، الله یې د هغوی قرباني قبول کړي. او الله سبحانه وتعالی دې په دې امت باندې دا خوشحالیانې بار بار راولي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.